ته دا پیژنې قاضی ته وایا ته دا پیژنې او د محبت د غل سزا پیژنې هغه به ما ته ویل ما پیژنې هغه به ما ته ویل ما پیژنې استا یا مستا یا مزستا پیژنې زما تصویر چاته خو ویلې زما تصویر چاته خو ویلې ایجنې یو ګوره ته دا پیژنې مننه مننه زما مننه زما تصویر چاته خو ویلې ایجنې یو ګوره ته دا پیژنې او د محبت جذبو ته کفر وایي هغه د برکلی ملا پیژنې د محبت جذبو ته کفر وایي هغه د برکلی ملا پیژنې او چې ستا سره نه وي په تا پورې وي دانش تا هغه خندا پیژنې یو غزل بل رایدېږي چې لکه د نمر لکه سپوږمۍ لکه د ګل ښکلی لکه د نمر لکه سپوږمۍ لکه د ګل ښکلی او ته پې خبر ته قندهار ته مې کابل ښکلی مونږ لیونی نه وو چې ځان مو په لمبو سوځو مونږ لیونی نه وو چې ځان مو په لمبو سوځو مونږ لیونی نه وو چې ورته مو دانګل ښکلی مونږ لیونی نه وو چې ځان مو په لمبو سوځو مونږ لیونی نه وو چې ورته مو دانګل ښکلی او هغه د برکلی په دنګ چنار چې ستا نامه وه هغه د برکلی په دنګ چنار چې ستا نامه وه پرون هغې پسې چا شاته دا لیکل ښکلی مننه هغه د برکلی په دنګ چنار چې ستا نامه وه پرون هغې پسې چا شاته دا لیکل ښکلی ما ورته وې زما دپاره خو یو څه ووایا ما ورته وې زما دپاره خو یو څه ووایا ویل یې پټ پټې خندل ښکلی مننه پتا چې کومه تبصیره ونو دانش دا وه پتا چې کومه تبصیره ونو دانش دا وه چا ویل ټیک مې د اوربل یې ته چارګل ښکلی مننه ډېره مننه.